هغی زمان ده آغا هسی پختن او کرا ویلی وای کنا آغا پاگل سنگ ده آغا نشی خونکری اوست تماشی خونکری باہر اس شپی خونکری او شپی شوگری خونکری وای پس حال که ده پس تا وادن زمان دیر مودا اوش والا چی مالی دلی نده آغا زمان کسی تا واپس راغلی نده اوست را تدا ہوئے چی آغا چر تا که ده سکار روزگار کوی اوست ده گوتو شمار کوی اوست اوی پچا ادبار کوی اوست اوس را ته دا ووایه چې هغه چېرته کې دی څه کار روزګار کوي اوس د ګوتو شمار کوي اوس او په چا اعتبار کوي اوس ما هم ځواب ورکړلو ته لا خبره نه یې هغه اوس ډېر بدل شو ټولې نشې پرېښوئ بس تماشې پرېښوئ په بهر شپې پرېښوئ شپې شوګیرې پرېښوئ او ستاسو کوڅې پرېښوئ ته لا خبره نه یې ته چې واده شوې تې نه ستا د واده په سبا هغه دنیا پرېښوده مین ریختیا پریخ خدا هغه اوس دلته نشته تلا خبر نه اوس چې خبره شولې ولې وتره شولې دا وار خطا ولې شوې ټوله سا سا ولې شو داسې دی وخت په مخ ولې روانې شولې داسې رپیږي ولې ولې حیران شولې اوس په خفګان مکه و اوس ارمان مکه ارمان خدغه و چې هغه دنیا نه لاړو ډېر بې ارمان نه لاړو ها زن کدن کی راته دغه پیغام پرې خېل ستای په نام پرې خې دې ویل دا سر راته زما د مرګ پس دې کچره ولې د زما طرف نه په اول سلام وایا په احترام وایا بیا ورته دا سی وایا د نصیبونو تقسیم دا ل اسمانه کیږي لباک سبحانه کیږي در چا خو خنوي چې خپل مین دې سوک د بل ډولې کیږي رښتیا ویل راته بیا ورته دا وایا خپل جون خوشاله کوا تو روز پانو لدی کم سی بی خیال که و پس تا پیغام ای را تا دا یو خبر اکڑا حقی تا وای چی پا مین مر سلمان تا زرن بخن اکڑا زرن بخن اکڑا